د اختر ورځ د خوشحالو او د خنداګانو ورځ ګڼل کیږي، خو د بده مرغه په کراچۍ ښار کې کال په کال په دې ورځ د غمونو او جړاګانو یو روایت جوړ شوی دی، ځکه چې د ښار اوسیدونکو د سیر تفریح لپاره مختلف پکنیک پوینټ ته لاړ شي، خو د لاپروی له کبله د بدو پیښو ښکار شي. خاص طور باندې سمندر په غاړه سیر کوونکي کال په کال په دې سمندر کې یا په ژورو اوبو کې ډوب شي. د خپل خپلوانو لپاره د اختر ورځ په غم کې بدله کړي. په دې اختر کې هم د فرنټیر کالنی دوه ماشومانان په ژورو اوبو کې ډوب شول چې کله هغوی د سیر و تفریح لپاره په دې اوبو کې لمبل. دا پیښې کال په کال کیږي، خو بیا هم خلک خپل فیملیانو سره ګڼ شمېر تعداد کې د سمندر خطرناک اوبو طرف ته سیر و تفریح لپاره راځي. دا بس موږ چکر لتلو د خپل کور نه، د واړه واړه بولي او دغه ځای موږ ته خطرناک نه ښکارېدو، حالانکه هغه ډېر خطرناک ځای و. موږ ولامبل، موږ راتلو واپس کې بره راختو د ډوډۍ دپاره، او د کناره باندې را روان وو، د وړو خپې وښوی دی او د یو نه بله او تقریبا اووه تنه پکې سره زما ډوب شو. د هغه ځای علاقې څه کوم ټی ایم او دی، هغه دا وینا دی چې دا خلک څه کوم راغلي وو، کوم ډوب شوي ماشومان د تاسو کومه فیملی وه، دی څه موږ منع کړي وو چې دا ځای مه ځئ. هغه منع کېدو نه باوجود هم دی څه کوم دی زبردستی هغلته لاړ دی. بالکل صفا دروغ وي، نه هلته کې څوک وو او نه موږ چا منع کړي وو. د ماشومانو پلار که یو طرف ته د دې غمه بدحاله دی، نو بل خو هغه وایي چې د سیر و تفریح په مقاماتو باندې د سیټي ګورنمنټ په مرسته بعض ادارې د اوبو نه خاورې راوباسي، او د معلوماتو نشتوالی په وجه ماشومانان جوړو اوبو ته لاړ شي او په دې وجه داسې پیښې کیږي. که تاسو ما نه دا خبره که ویسته غواړه چې دا قصوروار منګي، دا اختر په قصور زمنګ هیڅ قسم قصور نشتی، نه دې قصوروار مکمل طور باندې انتظام یاره که دغه ځای پولیس دوی منی کړی وای او په ډنډو یې والی وای چې مراځی خلک کرشو باسی ناغه د سټی ګورنمنټ نه بغیر خونی شي وسته، نه د لوکر ګورنمنټ ایجنټ نه بغیر خونی شي وسته. په دې موقع اني شاهد دا هم ویل چې تنظیمیا سره سره د مشمنانو مشران هم د دې قسمه پیښو ځمیداران دي، چې هغه ولي خپل مشمنان داسې تفریح مقامات ته پرېږدي کم چې خطرې نه خالی نه وي. څنګه چې زما په خیال خود ټولو به خپل ایسه ده، اول خبره خدا چې مونږ هم خپل مشمن او خپل کور والا د خبرو کې بوزونو په کار چې موږ شنو، موږ ته هم دوی معلوماتي ته پکنیک لزو په کار چې موږ ته معلوماتي زو هم چې اول زموږ والدین هم اول زموږ په غو راځي چې د خپل ماشومان نه لګي. د دې پیښې نه بس په زرګاو خلکو د ماشومانو پلار سره د غم راځي اظهار وکړو. ګړنی ساحل باندې ناګهانی واقعیا څه کوم پرون پیښه شوې وه، څه کوم کې ولس کسان ډوب شي او دوه مړي روبست دي، هغه ځای انتظامیا د زمواري نه قبلی. آیا د ذمېدار د کراچی سیټي ګورنمنټ دی یا لوکل ګورنمنټ دی؟ دی والی سره حکومت ولی غور نه کوي. انور تاج بنگش، خیبر نیوز، کراچی.